بیگا می دم ولیدله بیگا می دم ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نری شونډې پاڼې ښکلې مخ یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمع بلیدله په محفل کې څه غټانو سره غلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به خواته راښویدله چا شراب اوس کو نشه شو چا د چرسو لوګی راح که زه هم محفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروتم ما ویل دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادرې شلېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یریږي یا خو ډېره د کم اصله نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروتم چې مې شړنګ د پانځې واورې چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ماته وه ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېره یریږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نشم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډه بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یوې او موسکی شوه او نرۍ اوښکې یې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې مېلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم شیخ او د ځان سره ګویا شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ډالۍ درته اخیره کې صرف څلور سیرونه مرۍ مې خرابه ده سر ته یو څلور سیرونه ډالۍ کوم پنځمه چې د سترګو ګلابونه دې تازه ساته ملنګې د سترګو ګلابونه دې تازه ساته ملنګې همداسې دې د مخ د آینه ساته ملنګې خواره واره فیمیل لغه ته جن خو سر تاسو لکه شخصیت داسې چې جینډر پکې ګورې نشته دی اته موږ دپاره علامت یې علامت صحیح ده که نه د سترګو ګلابونه دې تازه ساته ملنګې همداسې دې د مخ د آینه ساته ملنګې خواره واره کاږه واږه باڼه ساته ملنګې خوارو وارو کاغو واغو باڼه ساته ملنګیو هیڅ یاره له چا مکړه زړه ډاډه ساته ملنګیو مشاله یا خدای دې لیونی کا دا په کمه ډډه لاړې یا خدای دې لیونی که دا په کمه ډډه لاړې راځه خواته مې کښېنه دا روزه ساته ملنګیو سر د ذهن په کنډول کې بغزاده ساته ملنګې د ذهن په کنډول کې بغزاده ساته ملنګې او دانش درته بلیږي ډیوه مړه ساته ملنګې